السلام علیکم مرګرو منصف خان دا وخت یو ځل بیا ته سبق بلی نوی ویډیو کې ویلکم کوم فرندز دا وخت زه موجود یم په لاهور کې او د شپې یو نیمه بجه ده او دا وری دی حالات ته دومره کافی را ټول خلک راوتی دی او دلته یو فنکشن سٹارټ دی خو هغه سباره کې هغه ما ده پته نشته دلته ضرور نه تاسو کو چې دا څه قسمه فنکشن سٹارټ دی خو تاسو سره شیر کول ضرور غواړم چې تاسو یو ګورئ حیران بشئ دا غیده پر زرال مخبل ویډیو سٹارټ کو زیرو نل تک تاسو کو چې دا فنکشن سباره کې دی نورازی جی السلام علیکم بھائی جان یا یہ فنکشن چل رہا ہے یہ کس سلسلے میں ہے یہ جھولے لال سرکار کا میلہ لگتا ہے نا جھولے لال کا میلہ لگا ہوا ہے اور ہم وہاں پر چلتے ہیں آپ کو دکھا دیں آپ کے ساتھ شیئر کر دیں چلیے بھائی وہاں پر چلتے ہیں تن کو مخامخ سیدھا میلہ لگی دے دا ورولم ہم دوله دا پته هو میرا چننا ما پیجن شي دا اردو سنگر دا او ډیر مشهور سنگر دا نو دا وخت دي اغه ته شي پرور دي نه پښ دي اوب تاسو خپل مو ری ویډیو کې به تاسو سره شریکوم I need.
تاسو کتلو دل لگی جڑے ڈیر گھٹ میں پن لگی دل او سیدھے ہو میرا چننا تاسو باوری دلی بھی دا اردو جڑے ڈیر گھٹ سنگر دا پنجابی اس را دی وان اگے جیل کرے تے گئی کیو کا تاسو کتل ویڈیو کی میرا سر شیر کا حال تک جو کی ڈیر زیاد چھوڑ دے او سیدھے 3 بجے دی دشپی یوا بجے زرا لیو ما او زما کمرے تا ریسٹ پاو کما او دا ویڈیو در سر لائک ہم کئی شیئر ہم کئی او چینل ضرور سبسکرائب کئی اس پر خپل ویڈیو خر کو ما پ نیکسٹ ویڈیو کے بیا ملاوی ہوں ترہا دی پوری مالے اجازت را گئی دلوی اللہ پامان بائی بائی.